أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قدرمن تاسو څنګه پاتې چې بلدیت انتخابات روان دي په اتوار ورځ به 19 تاریخ باندې بلدیت انتخابات وي. په دې حواله سره موږ سره ناس جمعیت علما اسلام تحصیل ټله چیرمین امیدوار مفتی محمد عمران صاحب چې ټول ناول مفتی صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عثمان بھائی تاسو دی ہنگو نیوز ډیر شکر گزار یم تاسو مو ته مکارا کا دی مو آواز تاسو عوامو ته رسېږي له خپل کې دی بدلینې کې دی. مفتی صاحب را بشو کوشچن طرف ته اټون اول کوشچن وزدا وکما تاسو اول ځل دی دا الیکشن کوون کدا مخکې تاسو الیکشن لړاو نو بلدیت کې چون کې دی مونږه دی چیرمنې سیټ کله خلی شو هغه کې زمینی الیکشن ما یو ځل لړاو کړل الحمدلله او های مرجن بنیا غا سیټ ما ګټلو. دی مونږ دی یو سی ټل چکومونه برهوټ ساتو هغه عوامو انتهایي زیاته مرسته موږ سره کړې وه. الله پاک دې هغو ته جزای خیر ورکړي. دا موږ دویم ځل ملګرو خواهش هم دغه وو او د جماعت خواهش هم دغه وو چې ته تحصیل میر ته راوځه. نو جماعت والا زه ډېر شکر ګزار یم چې دا سیټ موږ ته راکړو. مفتی صاحب که اوس مخکې کومو بلدیاتي انتخاباتو هغه طریقه کار بدل او دې پرېږو چیرمین سیټ دی نو دا خو تاسو سره ټول تحصیل ټل دی څه وایه څو فیصد چانس مو دی چې جیت به شو؟ عثمان بھائی تاسو ډېر ښه سوال وکړو. یقینا چې زه د خلکو ولولې او جذبې ته څه وګورم د خلکو هغه ولوله جذبه دا ریزلټ پوره تحصیل کې پیلووي. زه دا نه وایم بلکې د ټولو خلکو اندغه آواز ده چې دې ځل د کتاب نمبر ده انشاءالله د ما په اندازې باندې د خلکو هغه څه کوم محبت ولوله ما په هر کونسل کې هر ویسي کې ولیدله 75-80% انشاءالله خلک به دا کتاب ته ووټ کوي. مفتی صاحب تاسو سره خو نور هم چرمینی ته ولاړ دی یو آزاد امیدوار دی دا رقم پی ټی آی دی این پی دی څه ګڼې چې کوم هغه سره به تاسو مقابله راځي؟ دا ټول دی موږ وړونه دي دا ټول موږ د دوی ټولو قدر کوو. یقینا ټول خپل ځای باندې یو حیثیت لري چې پر ټی ټکټ ویر کړی. یقینا خو د مخ تاسو ته دې نه مخکې کوشچن کې مو عرض وکړو چې د عوامو چې کوم موږ ته هغه الحمدلله محبت ولولا معلومه شوه ناغه نه دا معلومیږي چې انشاءالله د جمعیت علما اسلام چا سره مقابله نشته. دوی کلان د خپل مبین کې مقابله راځي خو عوامو به انشاءالله دغه ثبتوي 19 دسمبر بنې چې د جمعیت علما اسلام انشاءالله په های مرجن بنې خپل سیټ وګټلو انشاءالله. مفتی صاحب نوخ هم د اخیره کوشچن به زه دا وکړم کچېرې تاسو خو د مقابله وګټله سیټ مو وګټلو نو هغې نه بعد تاسو په ذهن کې تل د پر څه سوچ دی؟ خو کوشچن دی جی یقینا ما خپل حکومت ردی دي انشاءالله ولزیز دی عوامو حکومت موږ سره حقوق ریلیټډ دي خصوصا دی تحصیل میر سره چونکه عوام اندی سوچو بیچار بنی دی زل روتلی دي څه کم اس کم مسائل خډیر زیات دي وسایل کم رزي څه کم اس کم کوم مسائل مطابق وسایل کوم موږ ته حواله شي انشاءالله. هر ویسی به انشاءالله دا مخصوصوي یو سی نه ویسی انشاءالله هغه به دا یا نیبرهود به دا مخصوصوي څه یقینا څه کوم امید بنی موږ دوی ته وټونه ورکړي دي څه نه څه درجه کې انشاءالله په هر ویسی کې دی هغه انشاءالله موږ طرف نه باغو ته ریلیف ملويږي انشاءالله ولعزیز. زه به انشاءالله دا کوشش کوم څه موږ سره ریلیټډ کړو سره سره دینه هډ کر موږ کوم ته وس رسیږي کغه دی هر حوالی سر ان شاء الله موږ باز ته خپل قدمونه مخلو د 15 پیسې په خپل جیب نه لګو ان شاء الله. د موږ تحصیل تل دی پر بزو برپور کوشش کوم دی عوامو ان شاء الله ز مسائل حتى الوسع دی حل کول کوشش کوم ان شاء الله عزیز. بالکل قدم من تاسو څنګه مفتی صاحب خبرې واره د ټیم هم نو وخت په دو باندې اخیری کې ز تاسو نه اجازه غواړم استاد سرور محمد عثمان خورشید اجازه ورکړي او درکم مفتی صاحب ته هم اجازه ورکړي. یالا پامه.